کندهار کې د خاکری سړک د 10 کیلومتره برخې د ډانبر یعنی قیرچونی چارې را پیل شوې. یاد سړک چې د ارغنداب ولسوالۍ اړوند د شاخه دراهي څخه پیل بیا د اروزګان ولایت د هراوت ولسوالۍ پورې غځېدلې، ټول ټال 209 کیلومتره کېږي. د ارغنداب ولسوالۍ د دیلاور له دراهي څخه بیا د خاکری ستر درې پورې د 10 کیلومتره برخې د ډانبر چارې هغه پیل شوې. د یادې پروژې د ډانبر د چارو پرانیستې د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال د ټولګټو چارو د سرپرست وزیر کندهار کې د ټولګټو چارو د رئیس ارغنداب او خاکریز د ولسوالانو سپینژورو مخورو او د پروژې د قراردادي شرکت د مشر او تخنیکي ټیم لخوا وسوه. د اسلامي امارت د ټولګټو چارو سرپرست وزیر وویل یاده پروژه د کندهار ارغنداب ولسوالۍ څخه پیل بیا د اروزګان ولایت تر دهراوت ولسوالۍ پورې غځېدلې، چې ټول ټال د 209 کیلومتره سړک د جوړېدو چارې پکې شاملې دي، چې د 10 کیلومتره برخې د ډانبر چارې را پیل کړې. نوموړي زیاتوي دا یوه ترانزیټي لار ده چې له کندهار څخه د بلخ ولایت سره نښلېږي، چې کارونه د اسلامي امارت مشران له نږدې څاري. دا اوله طبقه تقریبا خلاصه ده چې اوس یو ځای پاتې دی، سخت کار شروع دی چې هغه کوتل پاش دی. نو اوس د دې سړک دومه طبقه شروع ده چې هغه بسکوټ او کیر دی چې دی کیر یا مجه ډانبر بوله دی اسپارټ وي دا طبقه شروع شوله. په ورته وخت کې د اسلامي امارات د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال وایي د هیواد په کچه سلګونه دغه ډول وړې او غټې پروژې جریان لري. هغه زیاتوي د بیا رغونې همدې کارونو سره به ډېرې اسانتیاوې رامنځته سي او د سوداګرۍ په برخه کې به لا هم مثبت تاثیرات ولري. دا پروژې چې تکمیلې شي دا به انشاءالله د افغانستان د پرمختګ لپاره یو غټ دغوي، ځکه د هر کاروباري چې په افغانستان کې که تجار یې که هر څوک یې مثلا هغه به خپل مشکلات د دغو لارو د طریقې څخه خپل ځای ته په ښه اسانه رسوي. بل لور کندهار کې د ټولګټو چارو وزارت د سویلي زون د پروژو تخنیکي مسؤول وایي دا سړک د شمالي دهلیز په نوم یادیږي، چې د کندهار کابل تر سړک و شمال ته تګ 380 کیلومتره لنډوي. د نوموړي په خبره په یاده پروژه کې ټول ټال 209 کیلومتره سړک شامل دی، چې شاوخوا 150 میلیونه ډالر لګښت پرې راځي او پکې تر 990 کسان په کار اخته سوي. لګښت خو تقریبا چې تخمینی قیمت وایو دغه 150 میلیونه ډالر نه یا کښته یا بلګ لوړ شي. دا یادولو ده چې کندهار کې دا مهال ګڼ شمېر وړې او غټې پروژې جریان لري، چې یوه له هغو څخه د ارغسان او معروف ترمنځ د 80 کیلومتره سړک د جوړېدو چارې دي. او د اسلامي امارت مسؤلین ډاډ ورکوي چې ولس ته اساسي او حیاتي پروګرامونه پلي کوي.